چې زما په چمن راشي ګستاخی کا، چې زما په چمن راشي ګستاخی کا، د شبنم په څېر عمر یو زمان کړي، چې کشور د افغانانو موتر کا، چې کشور د افغانانو موتر کا، د هر بیت مصره مې زلفې د خوبان کړي. الهي د خپل حبیب له برکته، الهي د خپل حبیب له برکته دا ساده انشا رنگینه د رحمان کړي. د پښتونخوا رنگونو ډیرو ګرانو کتونکو اوریدونکو، لار ساول خو مې سلامونه او ستاسو کوربه روخان یوسفزی تاسو ته مخاطب دی. نن زموږ د پښتونخوا په رنگونو کې زموږ موضوع زموږ د پښتو ژبې، د پښتو ادب، د پښتو د تحقیق او د تاریخ د ډیر معتبره حواله امیم جیم سیال مومن صاحب دا غوی په خدماتو، دا غوی په ژوند لږ ډیره خبره اتره هغه به کوو. او خو له هر څه اول چې په هغې دغه شخصیت باندې موږ سره مخامخ، ما سره په سټوډیو کې ناست دی زموږ ډېر خوږ کشر، زموږ ښه ملګری او ډېر تکړه لیکوال او صحافي ښاغلی شباب مومن. له هر څه اول خو زه ښاغلي شباب مومن مننه کوم، هرکلی ورته وایم چې وخت یې راکړو او زموږ پروګرام ته راغلو، سټوډیو ته راغلو. دومره په دې ګرمۍ کې دومره تکلیف او کړاو وکړو، نو تاسو ته خو له هر څه اول زه هرکلی وایم. مننه روخان صاحب، ماته د سنو اف ام پښتونخوا کې ماته د شرکت کولو د بلنې ډېره مننه، ستاسو هم شکریه ادا کوم. شباب بس سنو اف ام پښتونخوا او بیا خاص کر زمونږ دا ځینې پروګرامونه یا د پښتونخوا رنګونو پروګرام چې دی نو زمونږ غرض هم دا دی چې مونږ د خپلې ژبې، د خپل ادب، د خپل کلتور، د خپل تهذیب، د خپل تاریخ هغه خلک کوم چې کوم دی نو د هغوی یو قسم لا اعتراف وکړو د هغه د خدماتو. نو دغه سلسله انشاءالله دوام لري. اړومبی خو دا ده چې لږ ونې زموږ اورېدونکو او کتونکو سره اگر چې تاسو په سوشل میډیا باندې او په دغه څیزونو باندې سره تعارف محتاج نه یئ، لیکل هم خلک ګوري او نور هم سرګرمۍ کوئ، ادبي او سماجي او صحافتي. خو که لږ مو خپل داسې لنډه پیژندګلو مو کړه زموږ اورېدونکو کتونکو سره نو مننه به وي. مننه روخان صاحب، یو ځل بیا ستاسو شکریه ادا کوم. زما نوم د تخلص مې د شباب مومن چې د سوشل میډیا او د اخبار د لیکنو په وجه باندې ما شباب مومن باندې پیژني، چې تیر لسو کالو راسې چې کوم دی مختلف اخبارونو ته لیکنې کوم چې په هغې کې پښتون مجله ده، لیکوال دی دغه رنګې څه وخت کې چې تاسو چیف ایډیټر وایي شهباز اخبار دی، اوس خو بند شوی دی، هغې کې مې لیکنې کولې. آواز صبح اخبار دی، وطن پاکستان دی، نوای عجم دی، او دې سره چې کوم دی په نن سبا چې کوم دی په میم جیم سیال میراجان سیال مومن په ژوند او مبارزه باندې مې کتاب هم روان دی انشاءالله. د هغې په حوالې سره چې کوم دی هغه انډر پروسس دی، لګیا یم پې کار پې کوم. او بس دغه رنګې دې سره هلې ځلې چې کوم دی زه به دا ویم چې د خپل ژوند هغه حالت به درته ویم چې یاره زه یو تنظیم هم چلوم، چایلډ کونسلینګ ارګنایزیشن، چې زمونږ په علاقه کې چې کوم ماشومان دي د غربت د وجې نه چې کوم دی هغه دغه کېږي نه، نو تنظیم خو لا دور نوی دی، تقریبا 3-4 کال یې وشو، 2-3 پروګرام هم وکړل، نو هغه هم چلوم چې د غریبانو سټوډنټانو محصلینو چې کوم دی د هغې مطلب مدد وکړی شي. نو دغه زما لنډه پیژندګلو وه. دا تاسو کوم تنظیم چلوئ نو دغه تنظیم سره هلته دغه علاقې یا دغه څه ریسپانس یا فیډبیک تاسو ته د خلکو چې کوم دی نو په دې کې څه، ځکه دا خو ډېر لوی کار کوي، تاسو یو خدمت خلکو هم دی د انسانیت او خاص کر د ماشومانو. روخان صاحب لومبی خو به دا خبره زه واضحه کړم چې ما ته ډېرو کسانو ویلي چې را په ایجوکیشن باندې خو حکومت کار کوي، نو خبره بالکل سم هم وه، خو تاسو ولې بیا چایلډ کونسلینګ ارګنایزیشن د دې بنیاد ولې کېښودو؟ نو هغه هم په دې بنیاد باندې کېښوده. که تاسو وګورئ ټول نه اهم سیس چې کوم دی دا کونسلینګ دی. ټیک ده چې موږ ته ګورنمنټ چې کوم دی نن سبا فری بک راکوي، سټیشنري هم غالبا ورکوي، بیګز هم ورکوي، خو که ته وګورې په شا باندې چې کوم دی د دې زموږ والدین چې کوم دی زیاتره غریب دي او د کونسلینګ نه کېږي. نو بیا دې دپاره چې کوم دی موږ دا تنظیم جوړ کړو او په دې خاطر باندې چې ملګرو سره کېناستو چې یاره موږ به په خپله علاقه کې ګرځو، په خپله علاقه کې به چې کوم دی دې دپاره پروګرامونه کوو، او بیا خاص کر چې کوم دی که تاسو سر پته لګي زموږ علاقه خو بیکورډ ایریا ده، نو د فیمیل ایجوکیشن ریشو لږه کمه ده، شته
خو په بعضي علاقو کې کمه ده. نو موږ چې زموږ د والدینو دا کونسلینګ وشي چې د ایجوکیشن د اهمیت نه خبر شي او بیا زموږ ماشومان چې کوم دي مطلب دا چې کله یو طرف ته لاړ شي بیا هغه ځای خوښ نشي بل طرف ته لاړ شي نو موږ چې دا لار ورته وښیو چې په دې په شا باندې د خپل د ایجوکیشن ډپارټمنټ دا مرسته وکړو چې موږ هغې په شا باندې مطلب د خدای خدمتګاري وکړو چې مطلب هغه ماشومانو موږ کونسلینګ وکړو. بیا بله خبره تا وکړه چې یاره تاسو هیلپ کوي نو بالکل ځکه د هغوی نومونه واخلم نو ښه به ولې نه نو دې کې چې کوم دی زه د ډاکټر اختر حسین صاحب چې کوم دی ډېر زیات مشکور یم چې ارتوپیډک سرجن دی چې هغه په خپله باندې هم پری اف کاسټ ډېر خلکو ته علاجونه کوي په پېښور کې چې کوم دی په مرسي کې دی په مختلفو هسپتالونو کې دی او بیا د هغې نه علاوه هغه چې کوم دی تنظیم ته هم فنډینګ هم کوي او په مختلفو شکلونو باندې چې کوم دی موږ سره هغه فنډینګ کوي او بیا د هغې نه نور داسې ملګري هم شته چې هغوی 10 روپۍ راغونډې کی او دغه پروګرام پې وکړو. فلحال خو پروګرامونه پې کېږي مخکې چې کوم دی تېر کال چې کوم دی څه ماشومانو ته کپړې یا پنسلې ورکولې نو موږ وایو چې د دې سره د کونسلینګ سره موږ هغه ماشومانو ته څه کپړې جامې چې مرسته ورسره وشي چې هغه غریبان والدینو باندې بوج کم شي او دغه د خاص کر د جامو کپړو یا د سټیشنري خو خیر نور کې صرف بوکس ورکوي نو کاپیانې او پنسلې وغیره دغه هم ضرورت دي نو دې کې لکه الکانو جنکه دواړه شامل دي. دې کې چې کوم دی زما په خیال باندې زما مطلب سوچ هم داري چې هلکانو سره چې کوم دی ډېر فوکس چې کوم دی په جنکو په تعلیم خو لکه سر بد مرغه لکه زمونږ خو قبایلیت دی تاسو څنګه چې ویل د قبایلیت د لپس به زه اوم یم چې د دې قبایلیت نه موږ راوځو لکه زه دا خبر سر تاسو ته کولی شم که تاسو وګورئ کنه زمونږ ضرورت د زنانو هم شته کنه لکه څنګه چې د سړي د غرض زنانه هم دي هغه بیماری دی هم شي هغه دغه کې دی هم شي نو موږ والدینو ته دا خبره کوو چې دا جنکۍ نرسنګ ته بوځي تعلیم یافته کوي زیات تر تعلیم یافته کوي که دا کو ایجوکیشن دی اکثر خلافي تاسو د جنکو تعلیمو کې کو ایجوکیشن به الریډي ختم شي سر دا یو پوینټ دی کنه به یو هغوی دپاره یو ځان له اداره بالکل نو زم چې ریشو زیاته شي نو بیا د جنکو ځان له خپل سکول زه به دا خبره وکم چې زمونږ په حلیبزو کې او په ترکزو کې چې کوم دی د جنکو تعلیم باندې فوکس تا خو سره په خویزو او په ساپو کې یا بیزو کې چې کوم دی د تعلیم ریشو چې کوم دی په الته په علاقه کې یا خو د ګورنمنت اکسس خو کېږي په کار ده چې د دې په وساتت سره ګورنمنت په دغه طرف باندې توجه وکړي زما په سر تاسو کې د زما آرټیکل کتلی چې تاسو ته امر لګل چې هغوی چاپ شوي دي چې خوځي بیزي چې کوم دی یا صافي دا د تعلیم پر ریشو کې د هلکانو په تعلیم ریشو کې هم ډېر زیات پاتې ده نو دغه د وجه نه چې کوم دی ان شاء الله ایز ا چیرمن چایلډ کونسلینګ ارګنایزیشن زما دا فوکس هم دی چې زه په خوځو بیزو باندې چې کوم دی یا مخیر حضرات سره کېنم یا د اخباري په دغه باندې چې کوم دی کېنم او زه د ګورنمنت چې کوم اعلی عہدیداران دي په څوکو ناستي چې دغه طرف ته توجه راوړي. بالکل او په کار خو دا دي چې هلته تاسو خاص کر په مومندو کې چې کوم لکه اوس هلته ایجوکیشن ډپارټمنټ دی لکه هلته ظاهره ده چې ځان له ځکه ضلع ده هلته خو ملته د ضلع خپل ډیو ایډیو وغیره چې کوم دي نو هغه په دې مت کې په کار دي چې تاسو سره په دې کې پوره هیلپ وکړي او مرسته د سره وکړي ځکه چې تاسو ډېر لوی کار کوئ ځکه اصل خبره خو کونسلینګ دی تاسو څنګه چې ووایي که نه بیا دا چې دې کې تاسو څنګه خبر وکړو چې په ځینو علاقو کې بیا د تعلیم د ماشومانو بیا خاص کر د جینکو نو دا چې په دې کې یو بیا غټ لوی دغه چې کوم دی نو اثر یا افیکټ پکې چې کوم دی نو هغه زمونږ په دې ټولنه کې له بده مرغه چې کوم دی نو دغه انتها پسندیم ده تنګ نظریم ده او بیا دا چې زیات فوکس چې کوم دی نو مونږ ټیک ته دغه دغه ضرورت ته پکار دي چې وي چې مدرسو ته اسلامي مدرسو دا طرف ته زمونږ رجحان لغونه زیات مونږ پښتانه چې کوم دی نو اسم د مذهب سره او دې چیزونو سره زیات لغونه هغه جذباتي تړون لرو نو یو پکې دغه وجه هم ده نو په کار دا دي چې زمونږ خلک ورسره چې کوم دی نو دا تعلیم او دغه یې ده چې علم وي په هر زنانه او نارینه دومره فرض ده چې 40 غنټې وخت پې تېرولی شي نو په دغه 40 غنټو وخت کې څنګه چې تاسو ووایئ چې زنانه ته خپلې مسلې پیدا کېدی شي نو چې هغې سره دومره علم وي چې هغه 40 غنټې وخت په هغې باندې هغه تېرولی شي. بهرحال ډېر ښه کار کوي او په کار دا دی چې دا زموږ پروګرام څوک اوري ستاسو دا خبرې اوري او د هغه ځای د علاقې نه علاوه نور هم داسې ان جي او شته داسې ادارې شته چې هغه انټرنیشنل هم شته او دلته چې هغه تاسو سره په دې مت کې او په دې دغه کې ملاتړ وکړي مرسته وکړي. اوس به راشو شباب او زموږ موضوع چې کومه ده نو هغه څنګه چې تاسو ووایئ تاسو ډېر لوی کار کوئ په میم جیم سیان مومن صاحب د هغوی په ژوند او مبارزه باندې او د هغوی په خدماتو
نو لږ د هغوی حوالې سره به تاسو زموږ اورېدونکو کتونکو ته ووایئ چې میم جیم سیال مومند صاحب د کوم ځای مومند دغه ژوند یې سو او د هغه څه داسې خدمات او په هغې باندې مرسته لږه تاسو پې کار کړی دی که نه نو لګیا یې اوس هم نو ظاهره ستاسو دغه به زیات او تاسو بیا د هغې علاقې هم یي هغه خلکو د هغوی رشته دارو یا د هغوی وارثانو سره یې سره که نه نو هغه مستند او یو مصدقه معلومات به زموږ مخې ته راشي. مننه. میم جمسیال نه مخکې چې کوم دی زه به د خوشحال د ستر خوشحال دا دو شعرونه ویم چې نظم که د نثر که د خط دی په پښتو ژبه مې حق دی بې حسابه نه پخوا پکې کتاب نه یې خطو دا د ما پکې تصنیف کړل سو کتابه بالکل دا حقیقت دی نو دا حقیقت دی او که خوشحال نه وي نو زما په خیال پښتو به ډېره وروسته پاتې شوې وي. بالکل اړه پښتو به دا حیثیت نه و د پښتو ادب او د پښتو ژبې. نو راځم د میم جمسیال نه مخکې د مومندو د اتلانو په حواله باندې جی خوشحال ذکر مې ځکه وکړو چې دا زموږ دپاره ټول هغه زموږ د ټولو دغه مشترکه هیرو دی. خو که زه د مومندو خبره وکړم چې مومند ځان سره لیکي چې په هغې کې رحمان دی. بالکل چې مومند تاریخ د مومندو خاوره دومره زرخیزه ده چې په هغې کې ایمل خان مومند دی، رحمان دی، په هغې کې چې کوم دی قلندر مومند دی، کامل مومند دی، عبدالحمید دی، دوست محمد خان کامل مومند دی، همیش خلیل صاحب دی. دغه چې مومند خو نوم به خلیل بالکل. او په هغې کې داسې ډېر کسان شته دی چې په هغه مومند دي او وزیر محمد ګل خان مومند دی چې یو بابا دی زموږ د پښتنو چې دومره لوی شخصیت یې پیدا کړي دي. نو د رحمان مومند نه واخله ریاض تسنیم صاحب نوم رانه هېر شو. چې ریاض تسنیم صاحب وایي رحمان بابا ته غالبا وایي چې یو رحمان په سړبن کې ګل پاشي کړي، یو رحمان یو تسنیم په کراچۍ کې غزل خوان شو. نو تسنیم مومند هم دی خو هغه ځان سره مومند نه دی لیکلی. نو د هغې نه را په دې خوا دومره لوی شخصیت یې پیدا کړي دي چې د رحمان نه واخله زه به دا ویم چې د سیل مومند نو سیل مومند چې کوم دی میم جمسیال مومند دا په دې باندې پیژنګلو کېږي چې خپل تخلص یې دی سیال مومند. دا په ضلع مومند پوره نوم یې څه د میراجان سیال میراجان د نوم دی چې کوم دی میراجان. دا په کوډاخیلو کې د اوس چې ورته مخکې به ورته ګوسلۍ ویله اوس ورته چې کوم دی ګورسل وایي د هغې سره د افغانستان د پولې سره په بونډې لاین باندې کوډاخیل چې کوم زمونږ تحصیل دی بیضې تحصیل دی په هغې کې پیدا شوی دی په 1909 کې دا چې کوم دی پیدا شوی دی. په بل کتاب کې دا په کلیات کې او په یو رساله کې د 1909 لیکلی دی او بل په 1912 لیکلی دی. خو ما د خپل کتاب په حواله باندې 1909 کې چې کوم دا پیدا شوی دی. میراجان سیل مومند پلار چې کوم دی عالم فاضل سړی میجان شهید او د هغه چې کوم دی د میجان شهید بل یو ورور دی مومند اتل یو کتاب په اوس لیکل شوی دی مراد لایق صاحب لیکلی دی. عمر نواب دا هم د هغه ترو د دوی د میراجان سیل نیکه چې کوم دی شیخ بازوانو او په لنډ او مختصر دغه کې چې کوم دی دوی ته د شهیدانو کورنۍ وایي. نو میراجان سیل دوی مشرانو د فرنګیانو خلاف هم مبارزه کړې ده. دوی د فرنګیانو خلاف هم مبارزه کړې ده. څنګه چې خوشحال چې کوم دی توره راخیستې ده دغه رنګې چې کوم دی دوی هم توره راخیستې ده. خوشحال د مغل خلاف راخیستې ده او دوی د فرنګي خلاف راخیستې ده. نو بیا سیال مومند چې کوم دی په 1926 کې چې کوم دی میجان شهید د باچا خان بابا سره پیدل حج له هم تللی دی او په دغه دوران کې چې کوم دی میجان شهید ته باچا خان رحمت الله علیه ویلي دي چې ما ته زامن راکړه او زه به چې کوم دی ستا زامنو ته مطلب مکتب ته به وکم سبق به ووایي. خو بیا هغوی په هغه یو کتاب کې لیکي چې یاره زموږ څه مالي مشکلاتو نو په هغې وجه باندې موږ ونه لېږلی شو. نو بیا ورته چې کوم دی دوی کاکاجي صنوبر حسین مومند چې کوم دی دا دوی کاکاجي صنوبر حسین دوی صحافي نوم رانه هېر شو معذرت غواړو. نو کاکاجي صنوبر حسین مومند راولېږلی شو. نو د هغې نه وروستو سیل مومند چې کوم دی کتاب دی غزاګانې د پښتنو غزاګانې په دغه وخت کې چې کوم دی
په 1928 کې چې کومه غزا شوې ده یا 1929 ته یا 1928 کې ده نو دا پکې دغه وخت ینګ دی موږ چې ته وایي 18 کلن دی یا 19 کلن دی د چې کوم دی دومره شرکت کړی دی چې یا پلار سره دی یا مطلب د تر سره دی خو د په دغه غزا کې خپل باندې شرکت کړی دی او به چې کوم دی عملی مبارزه چې کوم دی په 1933 غزا کې او په 1935 غزا کې د باقاعده دغه علاقې چې کوم لکه تا کو وګوره د پیرنګي خلاف چې کله مبارزه کېدله د مومندونو به چې کوم د دوی کورنۍ مشري کوله نو په 1935 او په 1933 غزا کې چې کوم دی په لومړۍ غزا کې خدا اورکوټ لري وړبل کې بیا زلمه دا چې بیا زلمه دی نو بیا یو شکل کې برخه اخیسته چې کوم دی هغه کې د برخه اخیسته ده صحیح د سیال مومن سے پته لګي چې د مکتب سبق مبق سمره سوایله او صدغه چې د دومره کار د کړی دی د دومره تحقیقي کړی دی د دومره کتابونه لیکلي دي نو د حواله سره دا وایي څه دا چې تعلیمي دغه څه مقامی تورې څه جماعتونه ویلو یا څه دوی چې کوم دی اړمبه خو چې کوم دی د تعلیم په حواله باندې دا د کاکاجي سنبر حسین استاد شاګرد پاتې شو ما اوس په کتاب کې ما د غیر شو چې دوی کوم ما ذکر کړی دی نو د چې کوم دی اسماعیل آزاد چې کوم دی د استاد پاتې شوی دی د عربی استاد پاتې شوی دی په هندستان ته تللی دی هندستان کې چې کوم دی د انګلیش استاد هم پاتې شوی دی یو کس دی زمانه خو غنوم مستي وخت کې ير شو لکه دا جيبي یا دغه دغه شان د استادانو نه دغه کړی باقاعده غ سندي تعلیم چې ستویل شي لکه هغه رنګ دغه نه به د افغانستان کې چې کوم دی دا هم شاګرد پاتې شوی دی او پاغي کې چې کوم دی لوی عالمان لوی فاضلان چې کوم دی مانه اوس غنومونه ير شو دی چې کوم دی ما سره په کتاب کې د هغه شته نو دوی چې کله مطلب او دا خبرم وا چې په هغه دور کې لکه څنګه بچي دینی علوم یو کس له جماعت له خلق له ځکه چې په قبایلو کې خو بالکل کتا سو دلته و سټل علاقه کې او خود الته چې کوم دی نشته نو بالکل سکول کنسپټ کا د کالج کنسپټ اونه نو بیا دلته چې کوم دی د یو سکول کلاو کو آزاد سکول نو دغه وخت کې به د خلکو ته سبق هم ویلي او په خپل باندې به هم زده کړه کوله نو په دغه وخت کې چې کوم دی دلته مختلف استادان راتلل چې کوم دی د ته چې کوم دی عربي اردو انګلیش داسې زونه خودل دا تعلیم د په دغه طریقه باندې حاصل کړي دا راته وایي چې د لکه د رومبه د لیکلو دغه چې کوم من خبره کوو د کنه میراجان سیال صاحب نو شاعریم کړی دا بالکل او نور لیکونه هم کړی دي نو په دې لکه خبرو کې چې د دغه چې کوم دی د رومبه د تصنیفات یا داسې کتاب کم دغه کړی دی نو هغه به تاسو پای باندې لږه خبرو کې چې د ابتدا کې کله نه داسې چې کله ما د په کتاب باندې کار شروع کو نو لومبه خو ماته د کار ډیر مختصر ښکار کېده ماته یو ځکه چې زما خو د صرف د جرګو مرکو خبرې اورېدلې د لیک لوس په حواله سره ما د دغه نو اورېدلې په یونیورسيټي بوک ایجنسی کې ما د نن 14 کاله مخکې یو کتاب راواخست مومند بابا خو به ما سره دغه څه اهمیت نو خو کله چې ما به د باندې سلنه شروع کړله نو بیره لا دا چل نه راته چې د باندې دا کار ز سمره راون کم نو د شاعري کړی دا او کلیات چې کوم دي تقریبا 1000 صفحې کلیات د چې کوم دي چاپ دي او څه شاعري چې کوم دي د دوی ته کورنۍ نه ورکه ده یا هغه کې چاپ شوی نه ده د دې نه علاوه لنډه دا چې د 30 کتابه لیکلي دي 30 کتابه لیکلي دي په 30 کتابونو کې د چې کوم څو کتابونو نومونه به واخلم مومند بابا دی د مومندو غزاګانی دا خو مشهور کتابونه دي د مومندو غزاګانی مشهور کتابونه دي د پښتنو قبيله شجري د چکنور مولا دا چې کوم مبارز تیر شوی دی کوم قتل تیر شوی دی تاسو به ایمل خان مومن چې کوم دی د ایمل خان مومن دا اعزاز حاصل دی چې د قبر هم معلوم کړی دی د خاندان هم معلوم کړی دی او د ایمل خان تصویر چې کوم دی کوم دا خیالي تصویر دی دا هم د جوړ کړی دی نو زه به دا وایم چې دا مصور هم او د دین علاوه چې کوم دی سفرنامه
په افغانستان کې مهمه تاریخي پیښې دین علاوه دریا خان افریدي زما اندېښنې په 19مه پیړۍ کې د افغاني تاریخ څخه برخه د پښتنو شتمنۍ که تاسو وګورئ د پښتونخوا شتمنه پښتونخوا د مولانا خانزیب صاحب چې څومره کتاب دی ګوره د سوشل میډیا یو برکات دا دی چې د مولانا خانزیب شتمنه پښتونخوا ټول دنیا ته خبره ده خو که ته وګورئ د نن نه شپېته اویا کاله مخکې د میم جمسیال د دې دغه نه د پښتنو شتمنۍ اوس دې ته وګوره چې د په دومره اپروچ په ذهني تور باندې دا دومره قوي چې د هغه وخت کې هم د پښتنو شتمنۍ باندې کار کړی دغه رنګ چې کوم دی د پښتني غږونه غونچا قومي ناري رباعیات په 19مه پیړۍ کې د افغاني تاریخ برخه ده خو ما مخکې ویلي په دې کې چې کوم دی څه ناچاپ اثار هم دي د افغانستان لنډ تاریخ دا ناچاپ اثارو کې راځي د باجوړ حکمران عشق او پښتو ادب موسیقي روح الاجتماع ژباړه کړې ده او حدیث المحدثین چې کوم یو کتاب دی چې نن سبا د هغوی کورنۍ سره ما انټرویو کوله نو هغه ویل چې د اکوړه خټک نه یا د کومې مدرسې نه موږ راغلي چې دا به موږ چاپ کو نو لا چاپ نه دی او یو چې کوم دی سوشلیزم نو دغه کتابونه دي دا ناچاپ دي دا دوی سره پراته دي د کورنۍ سره دا ناچاپ دي خو دا وایي کنه چې ما څومره کتابونه لیکلي دي او په دې چاپ کتابونو کې یو کتاب تاسو نه شو مومند بابا خو ما تاسو کوډاخیلی شه ما خو مومند بابا یاد کو مې یاد کو دا وایي چې د ټولو نه ډیر ګران کتاب چې کوم دی د مومندو تاریخ چې کوم مومند بابا دی دا ماته ډیر زیات ګران پرېوتی دی ځکه چې په نور باندې ما کار کړی دی خو ماته چې کوم دی دومره مشکل نه و لکه څومره چې ماته د مومندو تاریخ باندې چې کوم دی د مومند بابا کتاب باندې ماته چې کوم دی مشکل و جی د دې نه علاوه تاسو کو وګورئ دا یو لوی اعزاز دی چې د مومندو په خاوره باندې اوسېږي لومبی صحافي دی چې په 1947 کې دا په لوی پښتون او د الغازي په نامه باندې اخبار چلی او دا د ننګرهار نه هم چلی د جلال آباد نه او د کوډاخیل نه هم چې کوم دا اخبار چاپ کیږي چې د یو چاپخانه و هغه سایکلو دغه چې کوم ماشینو باغی باندې نو دا با چې کوم دی د هغه وخت چې کوم ارټیکل بچاپ کېدل لکه د حمزه شینواری کوم چاپ شوی دی دغه رنګ چې کوم دی ایوب صابر هم چاپ شوی دی دا کې د شي چې اجمل خټک هم چاپ شوی دی نو د مختلفو رائټرز چې کوم په هغه وخت کې نو دا بچاپ کېدل او دلته چې کوم دی بیا په بندیزونه ولګېدل نو دا تقریبا 3 کاله چې کوم دی او دې کې شباب لکه ځینې کتابونه خو دغه په ژوند چاپ شوي دي هغه کتابونه څه په ژوند چاپ شوي دي او څه د هغه د ژوند وروسته چاپ شوي دي او د هغې وجه دا وه چې لکه ځان له خو خوشحال خان خټک وایي چې یاره مطلب که ماته چېرته مطلب جنګونه نه وې یا مطلب نور داسې څه ښکار او مصروفیات دا نه وې نو ما به دنیا ته علم ورکړی نو زه دا وایم که چېرته د په ذاتی هغه خبره کوم وکړو لکه منفي طرف ته ځي لکه مطلب الته چې کوم هغه مسلې هم توي قبایت د پاکستان د جوړېدو نه مخکې چې کوم انګریزانو سره هغه لانجې هم وي دلته چې کوم د افغانستان چې کوم دی الته هم حالات داسې نو دلته هندوستان ته بم داته په هغه وخت کې نو د چې کله کار کوو نو لکه د وطن جرګې به هم حل کولی نو اوس کتاب خپل سرګرمو نور دغه وته دومره وخت نه دی دغه کړی چې کینیرا کتابونه خو بهرحال بیا هم ډیر کار کوي د نشو وسایلو باوجود چې بیټري نشته سولر نشته دی او به هم دا دومره کار کوي نو دا ډیر زیات ډیر لوی کار دی د ما په خیال چې د مومندو په دغه کې کوم داسې وایو چې د مومندو په تاریخ کې لکه دا څنګه تاسو وایي چې 33 کتابونه تقریبا دا دوی لیکلي دي کنه او بیا دا چې موضوعات د دې کم دي کنه بالکل ځکه چې د لکه څنګه چې تاسو د مومند بابا د کتاب ذکر وکړو یا د غزا د مومندو غزاګانې نو زما په خیال چې د دې نه وروسته که څوک هم دغه کې یا د پښتنو قبیلو شجرې کنه نو هغې کې خو د ټولو پښتنو قبیلو شجرو دا یو ډېر لوی کار دی که چېرې دې ته څوک وګوري زما په خیال چې د پښتنو قبیلو شجرې راغونډول او هغې ته رسایي او دغه که نه او د هغې نه پس چې بیا چا کار کړی دی نو همدغه
ماخذ او دغه چې کوم دین هم دغه کتابونه ګرځېدي بالکل هم دغه ګرځېدل کنه؟ بالکل نو دا م یو زما په خیال چې د بل تاسو سره د سیال سپس نور دغه خبره با کول غواړي چې د دوی کورنۍ چې کومه ده جی تاسو خو باغوي سره لیدل کاته بالکل شوی جی. وي کورنۍ کې څوک داسې ادب سره یا لیک لوس سره یا دغه جذبه یا دغه نه لري چې کینی دا پاتې چې کوم آثار دي هغه د لومبیا سبا دا خبره لګه کې شامل کم چې سیل مومن کار کړی دی نو د په شا باندې چې کوم دی د یو بل ورور هم ها جعفر خان جعفر خان چې کوم د ورور نواب جعفر خان بالکل نو که ته وګوري چې سیل مومن کدا لیکنه کړی دا یا دغه کړی دا نو نیمه مسلې سره هغه حل کړی دي او بیا زیاتر د قومي مسلې چې کومې وي جرګې چې کومې وي دا به ملک جعفر خان کولی ها نو چې ملک جعفر خان به کولی او د هغه د یو شعر یا د یو دو شیرونه معلومی کی چې هغه شیرونه به زه ویم او هم ورور هم ملګری مشاور هم ورور هم ملګری مشاور زما د پاره معاون او ناس پرورو ها او اوس په ګوري رحمتونه شله خدایا په ما ګرانو زمازلو زمازیګرو نو دا د هغه په مرګ باندې وای چې داتې کشر خدا ته څلور کاله مخکې او پات شوی دا جعفر خان د نکشرو دا جعفر خان د نکشرو او دا چې کوم دی د دوه ورونو دا درې ورونو بل چې کوم دی د مولا جان چې کوم دی دا هغه غالبا دا ورورو مولا جان هغه د نکشرو د میم جمسیان نکشرو نو د چې کوم کار کړی دی سیل مومن نو د سیل مومن د کورنۍ په حواله باندې راځم چې به د سیل مومن د یو زوی دی محمد طاهر او د پښتنو دا وړومبی کس دی چې په 1900 و اتیم کې یا په اتیم کې چې کله سور انقلاب راته دغه لګ مخ کې د امریکای صدر ته چې کوم دی ګولډ میډل ورکړی دی دته ورکړی دی محمد طاهر ته د سیل مومن زوی ته دا پسم دغه کې دا په قضاوت کې چې کوم دی مطلب د چې کوم دی د په لا کې چې کوم دی دغه سبجیکټ او د خوشحال لسه چې کوم خوشحال یونیورسيټي و دا په افغانستان کې دا غینه چې کوم دی په خوشحال لسه چې کوم دا غینه په خو پوزیشن باندې چې کوم دی په سکالرشپ باندې امریکای ته لاړی نو به چې کله راغی نو په افغانستان کې قاضي په کرسي باندې کېناست خو چې کله د رشیا وار ولګید او د حالات خراب شو نو دلته چې کوم دی واپس رانغی د سیل مومنت چې کوم دی د نور محمد ترکی خلاف چې کوم دی بغاوت وکړو نو د دې ځینې قبایل پاسول نو په هغه کې چې کوم دی د زوی چې کوم دا خو نامي ګرامي شخصیت نو بیا چې کوم دی د زوی چې کوم دی محمد طاهر چې کوم دی نامعلوم بنیاد باندې چې کوم دی هغه بس قتل شو بس ورک شو نو په 1903 اتم کې چې کوم دی په 1930 کې چې کوم دی د محمد طاهر چې کوم دی زوی به د محمد طاهر درې زامن دي زامن درې هغه سیل مومن مسیدي هغه چې کوم دی دلته دي په مومندو کې اوسېږي په پیښور کې اوسېږي او دلته چې کوم دی یو چې کوم دی په هالند کې دی غالبا هغه ډاکټر دی خو د میم جمسیال چې کوم مشری ده نو هغه د هغوی چې کوم په شا باندې دی نو هغه مظفر سیال دی چې دا یو وراره دی او د هغه د خولې وینا ده چې زما مطلب هغه دا فرق نه دی کړی چې دا زما زوی دی دا زما وراره دی سیل مومن دومره اعلی ظرف او چې هغه دا نه دی ویلي ځکه چې هغه په یو کتاب کې لیکي ما په کتاب کې ذکر کړی دی چې هغه چا سره ورانه بو خو هغه داسې ورانه نو اصولي ورانه د اصول لاندې چې کله خبره وکړه نو په خبره باندې خبره خلاصوله نو به دغه واقع اختیار چې کوم د مظفر سیال تر هغه ډیر زیات په نقادو دا د جعفر خان زوی دی دا د جعفر خان زوی دی د جعفر خان 15 زامن دي 15 زامن دي ملک جعفر خان ملک مظفر سیال امل خان نیکمل او اجمل او پختون دا د هغه زامن دي نو دا اوس نن چې کوم نن سبا د خاندان چې کوم دی چې د ادب سره تعلق لري ادبي خودینه
مسله هم دا پاتې شوله چې ادبي خودینه مسلې رالي جون بدل شو حالات داسې رال چې مطلب دا غزنه دوی کړي وکړي حالات خراب شو نو خو به هم چې کوم دی په هغوی کورنۍ کې مطلب به ملک ایمل خان چې کوم دی نواب ملک ایمل خان چې کوم دی هغه کې دا تجسس شته دا جذبه شته چې دا هغه زیار راغون کی او هغه مطلب سچاپ کی او سچاپ کړل او مطلب دا کوشش کوي خو لکه داسې ذاتی تور په کې داسې څوک لیکوال نشته دی چې په خپل باندې لیکلو سو کې شاعري وکي ځکه چې سر که تاسو وګورئ خوشحال خان سیال مومن چې کوم دی د باچا خان رحمت الله علیه سره په یو ځای مبارزه کړې ده او دا خبره به زه اډ کوم چې باچا خان د سیال مومن سره لس 15 کاله په هغه کور کې تیر کړی دي کوډا خېلو ته هم راغلی دی هغه ثبوتونه شته په ریکارډ باندې دي کدا خبره لګه زنور زیاته کم دغه تلاړ شمه کتا سو بیرو دغه خبره زو کما سیل مومن چې کم دی کوډا خېلو ته ډاکټر نجیب چې د افغانستان رئیس جمهور هغه راغلی دی حامد کرزی راغلی دی دا د افغان د کوډا خېلو کې په کاکاجي سنوبر حسین مومن دلته کړی دی فقیر اے پی کړی دی چکنور مولا دلته پاتې شوی دی د افغانستان چې کوم عبد الله چې کوم دی دا راغلی دی دې سره چې کوم دی د دې مطلب چې دا یو خو با اثر شخصیت دا دومره با اثر شخصیت چې سیل مومن با د ظاهر شاه بادشاه خصوصي مشیر پاتې شوی دی د ظاهر شاه بادشاه سره چې کوم دی داسې و چې لکه دومره باروبه انسانو چې د هغه د خبرې نه بغیر خبره کوله نه د افغانستان په حکومت کې خو د سیل مومن چې کوم دی ډېر زیات اثر رسوخ مطلب دا چې دا واقعي چې سیال صاحب چې کوم دی نو دومره خور شخصیت او دا دومره کار کړی دی او په کار دا دی چې تاسو کوم کار کوئ دا کتاب حواله سره نو چې دغه مخې ته راشي نو ښه به وي چې یاره د هغوی په ژوند او مبارزه باندې او ظاهره ده چې هغې نه به تاسو ټول دغه محضونه ګورئ او دغه مواد به دغه کوئ چې کوم او دا ښه خبره ده چې تاسو ووایئ چې یاره د هغه دا ناچاپ آثار چې کوم دي هغه لکه پراته دي بالکل او هغوی غواړي چې لکه داسې دغه خو هم دي مالي طور خو مطلب دا دی چې کنیر هغوی د چاپ د مالي طور باندې ښه مضبوط دي ښه ټیک ټاک دي بالکل نو په کار دا دی چې لکه او د ده لکه لور مور خو نه وه د سیل مومن چې کوم دی غالبا درې نومونه دي یو چې کوم دی په پی لخته باندې چې کوم دی هغه به هم په لوی پښتون کې یا په الغازي کې چې کوم دی کالم چاپ کېده په هغه وخت کې طالب وخت دا خې ایجوکیټډ ده زما سره د کتاب په حواله باندې انټرویو شوی ده خو ایجډ دا ډیر زیات زوی په لومر ده نو داسې د ظلم مسله هم ته ده نو لکه د هغه لور چې کوم دی په خپل باندې د سیل مومن په حواله باندې ما سره انټرویو کړی ده او هغه ویل چې ما په خپل باندې او دا اعزاز هم ورته حاصل دی چې د پښتنو به د مومندو لومبۍ ښځه ده چې دا لیکونکې ده چې دا به دا اوس وګوره څومره لکه دا خبره ده چې دا اوس د دې نه څوک نه دي خبر که نه لکه مطلب دا چې په کار دا دی چې دا تاسو کومه خبره وکړه چې دا د مومندو نه لومبۍ لیکونکې د یو زنانه که نه لکه هغه د جینۍ او هغې دا دومره جرت کړی دی او هغه دور کې نو سر که زه دا خبره لږه زیاته کوم که څوک خوشحال یادوي چې خوشحال خان خټک د لوی سردارو نو ځکه دا مبالغه ونه کوم نو سیل مومن چې کوم دی هم د قبایلو د پښتنو چې کوم دی لوی سردارو د دین علاوه ثبوتونه دي چې دا سیلنګر به چلیده د هغوی په حجره کې چې لکه مطلب هر ورځ به یا بس خیال لیده یا به مطلب دار غوا لیدله په دې کې به چې کوم دی مسافرو غریبانانو جرګیزو دیوا کې باقاعده روټۍ خوړله او لکه داسې نو چې مطلب دغه لنګر به مطلب ولاړو نو او هغه اوس هم دغه کوي هغه روایت د دوی اوس هم برقرار دي نو لکه داسې کورنۍ نه ده چې ځان له سیل مومن د چې لکه دا ښه مضبوط لکه هغه دور کې لکه ښه باثره او لکه ښه آمدن دغه والا کورنۍ بالکل ښه آمدن کورنۍ وه دغې نه مخکې لږه خرابه وه د والد صاحب په حواله په وخت کې چې کوم دی د میجان شهید په وخت کې وجه دا وه چې یو خو توره تیاره وه دنیا کې چې کوم دی مطلب د انګریز د ورود هر طرف ته نو پښتنو دومره ترقي کړې نه وه خو کله چې دلته سیل مومن دور راځي نو بیا ښه به اثر خاندانی مطلب فاینانشلی چې کوم دی ښه مضبوط ها دوی په دې کوډاخیلو کې څه خاص کلی بل خاص کلی چې ته کنه کوډاخیل په غټه سطح باندې دا خو لوی دغه ده کنه کوډاخیل علاقه کوډاخیل بیزي دي
ټول نغټ چې کوم دی ته بیزی ویلی شي. بیا دا په اتمرخیل کې راځي. اتمرخیل او بیا په اتمرخیل کې چې کوم دی دا کوډاخیل دی. دا سب دغه کې راځي بیا دا به کله دی کوډاخیل دی. اوس دوی دا کړی دی چې سیلکوټ عمر ته ویلی شي ته باقاعده هلته خپل ځمکه لري خپل حجرې لري. ما سره زما په ویډیو کې زما شته دی ما شیر کړی هم ده چې لکه ښکلې هغه وخت کې د هغه وخت حجره لکه داسې ساتله چې باقاعده جرګه حال بیا د سیل مومن باقاعده خپل میټینګ روم لکه څنګه چې څنګه باری خلک راځي او دغه کې هغوی سره ذاتي طور میټینګ بیا د ملا سې دپاره خپل ځای جومات دپاره خپل ځای. بل سر زه به د سیل مومن اوس که یوه خبره کې بله خبره را یادېږي. سیل مومن د دومره ګڼ اړخیز شخصیت دی که نه چې که اوس په ده باندې انفارچونیټلی موږ کار ونه کړو لکه د په موسیقۍ باندې کار کړی دی. اوس د موسیقۍ ته اپروچ کول د یو داسې سړي بالکل د هغې باندې کتاب چاپ دی کتاب اوس نایاب دی. بیا چې کوم دی د په قرآن او په حدیث باندې دا څومره پوهه دی. او چې تاسو کوم ذکر وکړو چې یاره دا کوړي مدرسې والا ورپسې راغلي وو هغوی وایي چې دا کتاب مونږه. بیا دویمه خبره دا ده چې د ملک ایمل خان هغه وایي چې زه د دې خبرې ګواه یم چې ظاهرشاه باچا به د هغه د خبرو ټرانسلیشن به چې کوم دی هغه به ده کاو هغه به بل چا باندې کاوه نه. د انګلیش ټرانسلیشن چې کوم دی د به چې کله به ظاهرشاه باچا انټرویو ورکوله د به چې کوم دی اکثر ټرانسلیشن به چې کوم دی سیل مومن کاوه. او دی هغه سره لکه د هغه تاسو وایي چې د هغه یو قسم یو خاص مشیر پاتې شوی دی باقاعده په ننګرهار ولایت کې یا په کابل کې دوی ته چې کوم دی باقاعده مراعات ورکړی شوي او د هغه ځای چې کوم دی لوی عهدو باندې پاتې شوي. اوس هلته تاسو څنګه ذکر وکړو چې یاره دا زامن خو دلته پېښور کې که نه یو هالینډ کې دی که چېرته دی او د هغه واره ذکر هم تاسو وکړو چې یاره کوم سیال نوم تاسو مظفر سیال هغه وفات شوی دی. وفات شوی په 1900 د کووډ 19 کې وفات شو دی کې په دې دور کې وفات. نو هلته په کلي کې لکه دوی اوس هم هغه خپل ویرونه یا دغه څوک شته په کلي کې چې کله په 2008 کې دغه نه مخکې حالات خراب وو بیا چې کله حالات خراب شو نو بیا خو دا نامي ګرامي شخصیت وو نو بیا هلته نه دغه شو مختلف مطالبې ته کېدلې نو بیا دا مطلب نشو پاتې کېدلی. نو دا چې نشو پاتې کېدی ګینې ایمل خان چې کوم دن سبا د سیل مومن وراره دی او د سیل مومن په ګدۍ باندې ناست دی مطلب مشري کوي. دا هم د جعفر خان زوی دی. دا د جعفر خان زوی دی. د سیل مومن نه پس مشري چې کوم دی لکه دغه وخت کې جعفر خان مشري کوله خو نوم جعفر خان به کریډټ سیل مومن ته ورکاوه مشروري و لکه دې رورولۍ ته مو ګوره هغه یو خبره کوي چې ایمل خان وایي چې زه سیل مومن د جعفر خان ویل چې زه ووالمه په اوې کلن اته کلن کې زه ووالمه نو ما ورسه خبرې واړولې نو ویل ما ورته ویل چې بابا یا جی صاحب ته ولې سیل بابا ته دغه کې ویل چې ول دا زه بوډا زه دومره د عمر کې زه خو هم بوډا یم زه خو هم چې کوم دی مشر یم د خو ما 2 کاله مشر دی. نو ویل هغه دا خبره وکړله چې لکه مطلب زما هم اوس کمزورۍ یم قاره له راځي خو بیا هم چې کوم دی د یو بل به د یو ځای به روټۍ خوړله د خوراک هم شوقین و ښه روټۍ به یې خوړله او د هغې نه پس چې کوم دی بیا مظفر سیال مشر شو د هغې نه پس ایمل خان مشر شو. اوس ایمل خو ځلا ځوان دی مشري کوي او د خپل قام چې کوم دی جرګو مرکو کې او بلکې خبره چې کوم دی حرف اخیر وي. شباب تاسو په دغه باندې کار کوئ د میم جیم سیال مومن په دې ژوند او مبارزه باندې نو لکه تاسو په دې لکه خبرو کې چې دا هغوی دا ټول ژوند او دا چې کوم کار لکه ظاهره ده چې بابونو په حساب باندې دا خو د سندي تحقیق لپاره یا دغه لپاره تاسو هغه کار نه دی چې موږ وایو چې دا د امفل دغه د دې به هغه دا خو یو غیر سندي تحقیق دی یا تاسو کار کوئ نو څومره حده پورې پکې تاسو کار پکې پاتې لا ډېر او که څنګه سر یو خو کار ډېر زر شوی وي تاسو که خیال کړی زه لږ بیمار شوم تاسو ته به دا پته به لږ شانه ذهني لږ دغه شي نو د میراجان سیل چې کوم دی کتاب نوم دی د میراجان سیل ژوند او مبارزه نو د دې نه دا پته لګي چې دغه ژوند او دغه مبارزه به دغه په ژوند کې چې کوم دی دغه په شاعرۍ باندې هم خبره شوې ده به دغه په شاعرۍ کې چې کوم دی د متلونو باندې هم خبره شوې ده دغه په شاعرۍ کې په اولس باندې هم خبره شوې ده هغه په شاعرۍ کې چې کوم دی د شخصیاتو ذکرونه شوي دي لکه زه به درته دا خبره وکم دا خبره به دې ځای کې زه اډ کم چې باقاعده د عوامي نېشنل ګوند سرګرم رکنو
ځکه چې د باچا خان بابا ته کله شعرونو کې وایي چې باچا خان په خیر علي مشر په خیر علي مطلب دغه تحریک سره باچا خان سره دغه خدای خدمتګار نو دغه کتاب کې چې کوم دی دا په مختلفو سيزو دغه باندې اډانه لري شعرونو باندې په مختلفو شعرونو باندې په هغه شعرونو کې متلونه شته مذهبي اپروچ پکې شته لوبي پکې شته په هغه کې چې کوم دی مطلب څومره چې دغه شعرونه دي مطلب هغه باندې من خبره کړې ده او دغه نه علاوه دغه په د کتابونو په حواله باندې چې کتاب کې دی کتاب کې سویل دي سباله کې سړی د غیر سندي کتاب دی خو سباله یو سړی کار کوي نو زدا غواړم ما دا هغه لپاره یو خو هغه لپاره یو مستند کتاب مستند دغه شی چې څوک په کتاب باندې کوي چې دا کتاب مطلب لري د سیل مومن کار څو ګوري چې په دغه کتاب کې راغونډي نو به هغه کتاب بسېږي لکه زه د مومند بابا کتاب په حواله ما خبره کې کړې ده چې د کې دا سيزونه دي نو به د مومند بابا کتاب باندې دوی ته اساني وي او د پښتنو قبيلو شجري شوي یا د مومندو غزاګانې شوي لکه دا ټول نو دغه نه علاوه چې کوم دی په میم جمسیال باندې چې کوم چالیکني کړي دي په هغه کې حامد کرزی په لیکل کړي دي اجمل خټک په کړي دي دغه رنګ چې کوم دی ببرک میخیل صاحب دی هغه په لیکل کړي دي اسمون صاحب په کړي دغه لیکنې مم راغونډي کړي دي چې په یو په د سندي تحقیق شوی دی چې ام فل یا پی ایچ ډي نو لکه لبد مرغه س بسر د یو خبر او کوم چې تاسو په سټل کې پاتې شوی استئ او موږ چې کوم دی په قبایلو کې پاتې شوی نوم خو ډیر لوی نوم دی په ټول په قبایلو کې ځنې زمونږ ډیر لوی شاعران دیبان په لورو پرتو علاقو کې پاتې شوی سر دغه خبره کوم چې سیل مومن دومره لوی شخصیت دی چې په دومره کار هغه کړو په افغانستان کې په سیمینار کېږي خو په پاکستان کې یا په پښتونخوا کې به په هغه باندې سیمینار قدر نه زه د تاسو شکریا ادا کوم چې تاسو وساتت سره زنن لګیم خو دومره خبره په لاوسه پورې چانه د کړی چې په کار داوا چې صحافیانو حضراتو په خبره کړی وي بالکل او بس خبره داسې ده چې خبرې سلو سر یو وایزه او بیل الفتار سره وخړو چونکه زمونږ د پروګرام د وخت ستنوم زمونږ په سر ولاړه ده نو خبرې ډېرې دي مې انشاء الله مومن حواله سره دا وی نو ما په خیال چې اوسم لګ هغه اشاره کې نایو کې ډېرې خبرې وشوي بهرحال که ژوند خیر او تاسو کتاب هم راشي نو پای به بیا ځان له نشست تاسو سره کوو پای به خبره کوو نو زه په اخر کې بیا تاسو ډېر مننه کوم شکریا ادا کوم تشکر چې راغلی یو په پروګرام کې موږ سره د میراجان سیال سے پاکله دومره معلوماتي خبرو کې او دا لکه تاسو بل نیخ پنیغه خبرې دي چې دا خاندان او ټبر تاسو دغه شین د ما په خیال چې دا ټولو نه زیاتې مستندي او دغه خبرې د تاسو شکریا ادا کوم ګرانو کتونکو اوریدونکو چې زموږ د پروګرام وخت سره ورسېدو نو ان شاء الله د پښتونخوا رنګونو کې بیا د یو بل نوي رنګ یو بل نوي موضوع سره مخامخ کیږو تر هغې د اجازه غواړو د لوی الله په امان خاد آباد او بریالي اوسئ او د ځان ډېر لوی خیال ساتئ